د نن ورځ په دا احتجاجي جلسه کې ګډون کوونکي راته سنځاوي د وطن مشران سپین ږیري علما کرام د دا وطن ځوانان او له هر قبیلې تعلق لرونکي پښتنو ستاسو د ټولو په اجازه عزیزانو کما سانه یا کما واقعیه سی برای فرشپا پرتوید و نیمی بجه سوگی دا زخپل کور بی داو ما هاگا وقت زوروز اگا ولم کور سی دلتا ایپسی والا سر از موز الکان اخته دی نو سی زد چه وقت راووت ما دا غاتو لزوانان الکان ولیادو ماول خیر دی دوی ویلی سی دا پا ایپسی والا را نجیب غشتی نو موز دلتا ورسر نغیدلو مماری مورسر وسوا لا هغه ورسته ده خیا یو زما زوی و ارشاد الله یو نجیب وی یو د ورور و هدایت یو زما خوریا یو آصف نو دغه یا ځینی اخیستي وو او بیا یې ګاډۍ ته اچولي وو. خیر ما ولې اوس خوشپه ده سیده یې وړي تر هغه پورې دی یوسي چالغ الله نیکې در کې بیا به سهار د دغې معاملې ته ګورو چې څه پکار دی. عزیزانو یوه ګنټه بعد هغه زموږ الکانو به د خپلو الکانو ټلیفون راغلی چې موږ یې د خره شرنګ او د شینډیزې تر مابین دا د تنګې په علاقه کې خوشي کړی یو نو تاسې مهرباني وکړئ هلته به راسه بیا به دوی ورغلي وي هغه الکان به یې راوستي وي خامخا به یې څه وهلي هم وي ترټلي به یې هم وي. عزیزانو دا د پروسس کال د تر کال د ژل تاریخو د هغې واقعیې یو تسلسل دی چې مسلسل را روانه ده. پر پاکستاني حکمرانانو د حق خبره د مذهب شکنځاله ګرځي د مذهب. عزیزانو په دې ملک کې د آئین او د قانون حکمراني نشته. په دې ملک سکمه د غونډګردۍ یو راج دی د پاکستاني استبلشمنټ د پاکستاني فوج د پاکستاني ایجنسیو چې ملک یې نن تر کومه حاله رسولی دی هغه دغه دی چې نن موږ په دا غریب وطن کې چې موږ د ماښام په وړو پورې اران یو تر خطې غربت لاندې ژوند کوو زموږ د دهشتګردۍ کومه واسطه ده سره موږ کومه دهشتګردۍ کړې ده په دا وطن موږ کوم دهشتګرد سپورټ کړی دی معاونت مرسته مې کړې ده. عزیزانو دا نسې یو زه په دې ملک کې و پښتانه و بلوڅ و سندي ته د ژوند حق نشته له نولس سوه اته څلوېښته بعد چې د دې ملک په تاریخ مه خبر کما څوارلس زره کتابه پر لیکل شوي دي او دوی په خپله یو پر بله لیکلي دي حتی چې تر نن ورځې پورې دوی په کوم ناروا عمل بوخت دي نن هم په هغه عمل دی بوخت دي. دوی خلک ګوري بیا له هغه وروسته ځه هلته خپل ځان ځای وي. عزیزانو د پښتانه پر وطن تا دهشتګردي له افغانستانه را پیل کړه بیا دا د صوبه پښتونخوا و هغه قبایلي سیمو ته را واړوله له هغه بعده ده بیا دا د زموږ و دغه سیمې ته را واړوه. نن یو بازمیره سړی یو غیرتمند سړی په دا وطن کې د ژوند حق نه لري که د دوی چوپړ وې د دوی پر وږي کې بیا ته سړی یې بیا به ته په اقتدار کې یې بیا به ته د سرو د سپینو مالک یې خو صرف د خپل کام ورسره خورې د خپل کام عزتونه به ورسره اخلې بیا به دوی و تا ته په شنامه یایي. عزیزانو زموږ پالیسی واضح ده موږ د اخر وجه خلاف یو چې د کومې ورځې دوی په دا ناروا عمل بوخت دي بیا تر ننه پورې او بیا تر هغه پورې چې دوی په بوخت وي. عزیزانو پر دغه موضوع خو زه دوې غنټې هم درته غږېدای شوی مګر نن ورځ
در دوغو بی غیرتو سی چوریم در توایم آقا کم دی دوی کوشش دا که سی کم سرای دلتا مخلا دی دا وطن خبره که دا وان دا حقوق خبره که دا دا وطن دا عزت و دا وسائل خبره که دوی حق سرای تارگت که یه غیه هدف تا ما دا پاکستانی فوج اگر نده کلی قتل عام ما در خلاف باندی قدم نده خسته ما در آین او در دستور خسته ده مرک که ما خبرو کرگی ده ما صرف ده حق خبرو کرگی ده سی سوری ده اختیار ده صحبه دارا سوری ده اختیار ده کرنرا باجوی سوری ده اختیار ده پخفل لکه کی ووسا ده در نرسو پوردهی که لبنگال زخا جنرال ریم الدین خوندی خبره تشکیدو در اپریشن سرش دایت سی در یایا خان جهاز در سرلنکا پا پزایی و دودو کروان وی تکا خان پیل وکی پا بنگال کی پا یوش پایا در زر انسانان مرک پاکستانی پوچ دول لکه زنانی ده بنگالیان غور و شرم وده جنرال نیازی پخپره یایی سی دغا لالاکو خان سره تشبیه ورکه ده چنگیز خان سی که بعد دویم زادم ترسوی ده ده لالاکو ده اغا تشبیه ورکه ده چاله تیکار اغا تیکا خان سی بعد که ده اغا زهر آیس تکی د بنگالیانو قتل عام یې په وکړئ بیا یې په بلوچستان کې اپریشن په پیل کړئ دا اوس د ازدین کیسه پات وشو چې د سردار عطاالله مینګل مشر زوی سردار اسدالله مینګل بوټور ته وویل چې ته یې څه کوې دا د عطاالله سردار زوی جنرال یې راوغوښت ټیکه یې راوغوښتئ هغه ویلې هغو ته وایي هغه افغانستان له تللی دی فراره شوی دی پلانه له تللی دی بوتوشی مزید نور ورتوین ولدا ریم الدین او زیا الله کا پلانی جنرل مرکی عزیزانو دالا نانا ندا دالا نون سواتا سرواشتا بعد سکم ددخ دشرگر ریاست اغا دا وطیرا پاتا سوگی دا دی دغا دندلا وقتا کئی تردانا نپوری دا یو کمرسل پوش دی دا تجارت کی دا کاروبار کی دا وطن وسائل سپر دکی باندی نیوی کروڑ روپی دا کار تولی پر شارگ و پر ارنائی باندی آتی آویا کروڑ روپی تولی تردگ بیا دا پا دا آئین کستا دا پا دا دستور کستا دا دا ملک دا بلوچستان لطرکیاتی بجا تا تنزو سارا بروپی ایپ سیو دی موش مر قبلو خود الظلم و ده جبه شپیه نده چه برداشته و نه ترهو افغانستان نزده فردارستان با قدم زنی ودی خود ده خلم نسی بنده ود ده حقیقت از خسر نسی قده ود لانت سستا پردخ پوج بانی لانت تس پرده پرسیزو بانی لانت تس ده پربچی زدکشنه ولی ده کرایق پردخو بانی سنن تا ده خلقو کورون پورانه ده خلقو بیزتی که تا دروازی راسی صحبه ده رسوه تا ده زن طول معلوم سی ستا چوری پو بو کیه تا طور مخیر اطول کری ده پنجاب تا ده خلقو بیزتیانی که پو تنکی تا اصل ورش زر بلو سام بڑکو تا ده انسانیت بدترین قتل عامو که پدا وطن کی ستا دین و ایمان پنځه روپۍ دي د امریکې ډالر دي سي تاریخ یې در بیان کوم د میجر جنرال سکندر مرزا سي د پوج وای بیا صدر وای د ده ښځو په لسو کونه له حسین سروردي سر پاته وه هغه هم سرداري صاحب لسه کړه شپه مې په شرابو ترکه
د امریکې کاسر لیسا د عربو کاسر لیسا کشمیر ویني فلسطین ویني ما ولې نه ویني چې په وطن کې پروت یم زه تر تا ښایسته سیال یم ما پلار تر تا سیال یم ما نیکه تر تا سیال یم ما د انګریز راج نه ومانم تا راج به څه ومنم تا وو سرداران ته چورت وبی دی چې و تا ته ناستې ټیټې سترګې ستا خوټي کښي سردارستان د حق پلار زوی نه دی زه پر تا لعنت یایم که د دلته کښېنولی دي که د په ګډ بلوچستان کښې کښېنولی دي خو دا درته یم چې څه د کړي دي پر هغه باندې به هم ته حساب راوړې او که د لده باد ورته خیال وي پر هغه باندې به هم ما تا سره مخامخ یو انشاءالله که د ویسته منګولۍ به د د مخ له خوا د ښاره خوا به نه وي لانکیانو چې سوری غیبت کومه هم دا نه تمامېږي د سپیو څه غیبت تمامېږي دا مړې مې دي دا سپي دي دا د دنیا بغیرت ترین خلک دي نن یې څه اوري د دوی ګماشتې او د دوی ملګرې یې ماوري د ده خو عزت نشته د ده خو ننګ و ناموس نشته دا ننوتلی دی څو بدارځي هلته ناستئ د دغه دا تور مخان د خدای ورک کي عزیزانو موږ سره دغه یایو چې د آیین د دې ملک د دستور د دې ملک په قانونو پر دستور به شپې ځله تره وو د دغه ملک تر آیین نه ته بالاتر یې نه زه بالاتر یم دغه آیین ته یې تر پښو لاندې کړی دی دغه لنډی چې بې ودرېدی مشرف نہیں جی خطرہ اندر سے ہے باہر سے کوئی خطرہ نہیں ہے بنگال کی جب کونے کی ٹوٹے دار کل تو لکھا مزہ ہے خطرہ ہوا نہ نہ کل باہر والا بیا یہ سردارستان یہ آئی آئی چور وزر کتابوں سردارستان سے پر مردہ رو ہی کر شرم پدوی کستان حیا پدوی کستان غیرت پدوی کستان عزیزانو زسی پر کما پشتو پاول روز ولی آروم زنن پر آقا پشتو ولی آروم سی پر دا وطن تو بیادا نمکنی بیادا آقا پر خلاف راو زما زده دی وطن دا زوانانو دا سپنجیرو او دا دی طول وطن والو پر دیر درناوی سرا شکریا دا کوم خدای دا دوی قدر وکی سی دوی زموږ په دغه احتجاج کې شریک شو دا د وطن په غم کې راسره شریک شو خدای مو کور ودان کا و آخر دعوانا ان الحمدلله مننه اوس د احتجاجي مظاهرې د جلسې د ختمېدو اعلان کوو تاسو ټولو چې کوم خلک راغلي یاست مننه